vida para onda, vida hablata para onda, vida para onda, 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 para شازلمي شازلمي زماك قام شازلمي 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 زماك قام شازلمي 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 زماك قام شازلمي کاروبار کی سڑے تے ایماندار نہ کئی تے زنہ کئی او حضور صلی اللہ علیہ وسلم پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے لٹے خپل کاروبار کی خپل روزگار کی لیگو او یومرگرے دے حلال روزے کوششو کی اگے باندے دا گے نہ زیاد خوشحالی گو تبا حقیقی خوشحالی ارن جائے گی کہ تو نور خلق دا زان سر خوشحال کی او دا ډیره ښه جذبه ده چې زما د ورور د دې جذبې ته هی تا اداره کولاو کړې ما زه شکر قصرت ته مبارکی وایم چې دا الله دا رحم دی او فضل دی چې شکر قصرت څخه تا قدم واغستو او دا غې سره سره تا سره با نور خاندانونه هم په دې کې شامل دي نو ان شاء الله تعالی مونږ به دعا کوو چې الله دې ستاسو په روزګار کې خیر او برکت واچي بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ملگر استاد سرور یم صلاح الدین دا وقت تاسو ګوره پروگرام آئینه د ملکن ملگر څنګه تاسو ته پد دا شلمان گارمنٹس یو نوم لري په خپل علاقه کې بیا خاص کر په خیبر پختونخوا کې د شلمان گارمنٹس د کامیابۍ وروسته د سهارا مال ادیم پلانسته کېدونکي دا چې په هغه کې د علاقې سیاسي مشران سماجی خلک صحافیان او نور هم په ګڼ تعداد د علاقې ملګري راغلي دي پروگرام پیته به کټ کیږي چې دا هیڅ کم د علاقې مشران دی هغه په خپل لاسونو پیته کټ کوي نور پروگرام تاسو په خپل وګورئ راځي مسره شازلمی زما قام شازلمی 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 زما قام شازلمی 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 زما قام شازلمی زما قام شازلمی زما قام شازلمی بدوا گانو کی رنگ دکر روحان شازلمی بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیرا مرانا صلاح الدین صاحب نن چلے مونگا ولاڈیو زہیات خان سرخاب سرا او سہارا مال چدا غینن اوپننگ دے او ماشاء اللہ مونگا اخبل خو گرو شفیق کثرت شرمانی صاحب چیز مونگا سر پرستی عالم دے او آغا نن چدا کم اوپننگ کی گی مخ کے دے نو شرمان گار شرمان گارمنٹس وس سہارا دوچی تک ہم پروڈکٹس تھی پری کہ کوٹ واس کٹ تھے سپلائی دی پکول دی دیکھنے ہوتا گرمے دا پر کم سامان دین وہ سو مولا بہر دو گنا تک مخ کی کوتا سو دا واس کٹ دا سی آگا ریڈی میڈ واس کٹ یا کوٹ کوتا سو کار انو دلتا وہ نمی لائے دا اللہ کٹر کم بو دلتا اس ماشاء اللہ بڑھکے لے کی دا ٹول پروڈکٹس سے کم دینو با سہارا ملک میں ملے گی مونگا تخپل طرف نہ چیز نخپل خوگ روڈ شفیق اثر شرمانی صاحب تا مبارکی ویو اللہ دی پدے کاروبار کی برکت واچے ڈیرہ منا خوشحال خان شاہ ظلمی میند دور و پشرن خوشحال خان شاہ ظلمی سلی ونی لی ونی صلاح الدین خان ڈیر خکلے پروگرام ہو ڈیر خواندور اس پروگرام ہم اٹینڈ کو دا سے پروگرام ہو دا سے افتتاح دا چسم رشوی دینو پدے کے دا پٹاپ پاندے وا یو خو انتظامات دل لحاظ ہم او بل لکا دا کم ویژن چیزا مونگ دا دی ملگری دے چیزا با دا دے امدن کی بزا غریبانان خلق دا زان سارا شاملوم نو پا دے طول زمونگا پا دے خبری دا مونگ دا طول زلگ اٹھلے دے مونگا طول دا تا مبارک بادو مورکو دا دا پارا دعا موارو دا اللہ پاکنا او دا نورو خلقو دا پارا ہم دا خدای نا دا دعا غوارو دا زان دا پارا ہم دا دعا غوارو چو خدای مونگ لم دا توفیق را کی چو مونگ هم دا بے سہارا خلقو سہارا جوڑ شو او دا سی کاروبار او دا سی روزگار کو چی دا غی نا نورو خلقو تا فیدر اسی شا ظلمی شا ظلمی شا ظلمی
زمغ قام شازلمی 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 زمغ قام شازلمی زمغ قام شازلمی زمغ قام شازلمی بسم اللہ الرحمن الرحیم زو دلتا دی پروگرام تا چی سمر میلمان راغلی دی دو ٹولو پارٹو ملگری ٹول دکانداران اور زڑو دتلا شکریہ دا کوما او دا دی پا ما باندی یو دیر لوی احسانو کو چی دی ٹول پیرڈ را لل اگر کد ہر ما پا خیال باندی دا پاکستان او دا دی علاقی جی سمر سیاسی پارٹی دی اگر غنڈی زنگ پا دی ابتتا کی شرکتو کو تو داغی زړه تعالی شکریا ده کومه او زموږ یو کوشش کو چې را موږ دلته کې یو د سیس کولاو کو چې دا وعده لکم سي کوم په یو ځی کې سنبال کړی شي نو ان شاء الله دلته کې به هم سره دا وعده الګ هم سنباليږي او د کوم مثلا دا سره سپلای بوټ او جامې جورابې واسکٹو کوٹو شیروانی وغیرہ چیز سے داغی پکاری پڑھنا خوصہ چورتا ہوئی اور نور دستی دیر سیزونا او انشاءاللہ دا خبرہ چی پا اعتماد سرا روزگار خون کئی او پا اعتماد سرا ما چی ریٹ پا دا ہر زگی نخی انشاءاللہ زبیا یوزل ستاسو صلاح الدین سے وہ او تاسو ته پکې د هیواډ هم مبارکي وایم ځکه چې تاسو یقینا حقدار یې د هیواډ زموږ خلک چې کوم دی په سوشل ورک کې او په سوشل میډیا په دې قصه کې لږ فرق نشي کولی نو تاسو خو یو ښه سوشل ورکر یې په هغې تاسو له بیا دا در کوم او د هیواډ مبارکي درکوم لکھد غر شاہ ظلمی ہائے مازد خیبر شاہ ظلمی مازد خیبر شاہ ظلمی شاہ ظلمی شاہ ظلمی زمد قام شاہ ظلمی شاہ ظلمی شاہ ظلمی زمد قام شاہ ظلمی زمد قام شاہ ظلمی زمد قام شاہ ظلمی الحمدللہ مونږ خوشحالی گو د بازار د تاجر په صدر په حیث چې الحمدللہ په بازار کې تجارتی سرگرمی ډیری زیاتې شوې دي او الحمدللہ پر روزانه په بنیاد کنی نو په هر دویم ورځ باندې د دکان افتتاح ده نو الحمدللہ دا یو پیغمبری فیشه ده او الله دې د دوی په روزګار کې خیر و برکت واچی ما وختي خبر وکړه چې پښتنې میندې پنجابۍ میندې وی خدای پاکه زما بچی له نوکران ورکې او پښتنه مین دی وی زما بچی نوکر کی نو الحمدللہ نو گورنمنٹ سره خودمرا وسایل نشته چې هر سړی له نوکری ورکی خدا روزګارونه الحمدللہ دې توس خا ویل ایجوکیټډ خلک راو تا خخه تعلیم یافته خلک راو تا روزګارونه تنو په دې زیات خوشاله یو سنجې پرون نابل پرون بٹ اماندار کی او افتتاح شوی دا نو خا ماشاءالله بارک الله تکړه خلک و تروا تا خخه خلق و تروا تا بل دا چې دی خو روزګار کوي پر دې سره نور خاندانونه هم په دې کې شاملېږي دا غوی د روزګار و سره هم لکه بندوبست کېږي د ریزه خو نو زه مبارکي ورکوم شفیق حسرت لا شفیق حسرت ملګرو لا او ان شاء الله تعالی دعا وکړو چې الله پاک د دې په دې روزګار کې خیر وکړي بسم الله الرحمن الرحیم نن دا تقریب منعقد شو زموږ یو ورور دا کاروبار کولاو کو یقینا کاروبار کولاو هل دا خو عبادت هم دی د قوم او دولت خدمت هم دی نو په دې موقعه باندې مونږ شفیق حسرت صاحب دا په دغه سهارا مال باندې چې دی نو هغه ته مبارکباد ورکو داد ورته مو ورکو او دعا ورلم کو چې الله جل جلاله دې د لپاره ډیر د خیر سبب وګرځي او الله دې پکې ورله برکت ورواچي شرمانی صاحب ته مبارکباد ورکوم او دا ډیر قابل ستایش ته الله دې دوی له دې اجر ورکړي چې دوی د خپل انکم د خپل آمدن د دې نه 1.5 هغه دوی غریب عوام ته ایستي او لکه دا ډیره خوشاله خبره ده الله دې دوی له دې اجر ورکړي بل زما دا نوم ډیر خوښ شو
سهارا نوم ولا دوی خیر سهارا مال نو دی ولا غتا د انګریزي نوم می خو دې شو ډیر لکاغه نوم نه می خو دې شو دی ولا سهارا نوم ورکو جدار چا په ذهن کی دار چا ورته سوچي کار سو کی نو هغه مې سوچ پیدا کی نو دا ډیره خوشاله خبره ده چیر پخپل آمدن کی پخپل انکم کی سړی د ځان سره هغه بے سهارا خلق د چا چی وسنی کی د چا چی صرف لکا الله تکتن نه نو لکا دا ای کی دا ای شیر دی دا ډیره خوشاله خبره ده او اللہ دی نورو کم صاحبی سیت خلق چی دی اللہ دی غیلم دی سی دا غور کی چیرا غم دی سی اکٹیویٹیزو کی پخپلا مدن کی آغی صحیحسا آغی ور کی دا غل دا غریبانانو لا بل دی که ورطا دنیا خلق پا جاب بانیم دی پا کارونوم دی کتا سو گو رہے دی سی دس بارہ کسان دلتا دی سی بل سلمان گارمنٹس کے نو لکہ انشاءاللہ دا دی کاروبار بم دن دگنی را چگنی ترقی کئی او پا دی که بدا عوامو ایسام کی غریب عوامو بسم اللہ الرحمن الرحیم سلاؤدین صاحب ستا ډیر مننه کوم چې نن دې پروګرام را لې او دا پروګرام کې د خایس او رنگ واچو د خپلې کیمرې په ذریعہ باندې او د شفیق اسرت صاحب د سلمان گارمنٹس چې دا کم دویم نوم سهارا دے دا یا فرنچائز یا دا دویم شاخ دے دا گارمنٹس د سلمان گارمنٹس دغه شکریہ ادا کوم د شفیق اسرت شکریہ ادا کوم چې به موږ دلته دعوت راکو د ټول مشرانو لا او دا یو ښکلی پروګرام وکړو موږ دغه دلته کومې نه مننه کوم خاص کر دغه ډیر دې شکریہ ادا کوم چې دا سهارا مال په نوم باندې کم نوې کاروبار سٹارٹ کو چې بده کې بعد اعتمادانو غریبانو اسې په ګټه کې نو دې موږ دا بیا ډېر شکریا تا کو چې دومره جدو جهد کو دومره زړه کو او بده برخې لګي دا کاروبار وشه کو نه الله دې غل په دې کاروبار کې برکت واچي او غل دې الله پاک دې اجر ورکي قصرت صاحب تراغه پوره ټیم تراغه خاندان دې مبارکي ورکوم بل شپه قصرت صاحب موږ په دې باندې ډېر زیات خوشاله کو چې هغه پکې زهار عمل کې به سهارا خلکو یو امداد یو کو یو اسې وته وستا او دا زمونږ نورو تاجرانو لرونو د پاره مې یو تقلید شو چې هغوی هم په دې لاره باندې راشي نو ماته واقعا را یادېږي دا خواښیان خو ډېرې زیاتې په دې زومانو باندې مینې خو یو خواښ یې هغه دومره زیاته د هغه خپل زوم سره مینه وه چې یو پیری ورته شات ایښی وو نو په هغه شاتو باندې ورته را پاسې چینی مچولي وو نو شفیق اسرت صاحب هم هغه شان دې چل وکړو چې هغې پکې د بې سهاره خلکو له دغه وکړه لکه په شاتو باندې چینی اچولي په دې باندې زه ډېر خوشحاله یم زموږ ملګري په هم خوشحاله دي شتو احمد صاحب تازه کولاو کو بے سارا کسانو پکې کار بم کیږي او نور شی بم رواني او ډېر ښکلی پروګرام وکړو دلو دلو مبارکي ورکوم په دې خبره باندې او ډېر ښه کار وشو چې په دې کې د غریبانو وي سمو شوه او د مالدار خو جو بس هغه ځانه سوداګانې کوي او لګیا به یو کیږي به خدا بے سارا کسانو پکې کار وشو ډېر شکر شفیق اسرت صاحب د دې لپاره د افتخار په رقی صاحب اداره غوره کړله چې هغه په دغه اداره کې د خصوصا د یتیمانو ماشومانو روزنه کوي د هغوی کپالت کوي د هغوی ته علم ښیي او د هغوی تربیت کوي نو زما په خیال چې دا نننۍ پرانیسته او د شفیق اسرت صاحب دغه ویژن زموږ د نورو بزنسمین لپاره یو مثال دی او زه غواړم چې زمونږ نور باشعوره بزنسمین او کاروباری خلک سوداګر تجارت پیشه دې طرف ته راشي چې هغوی هم په خپلو مالونو کې او د ګټې په مالونو کې د داسې خلکو مرسته وکړي چې هغه بېوزلي هغه بېوسې بې کسۍ او د په تعلیمي شعبه کې داسې بلا خلک شته سټوډنټان شته چې هغوی د هغوی تعلیمونه صرف د پیسو د وجې نه پاتې نو که دا نور خلک هم د شفیق اسرت صاحب د دې مثال نه سبق ولی او هغوی هم په دغه لار لاړ شي نو زموږ د ملک هغه تکړه خلک هغه پیاوړي سټوډنټان چې هغوی ته د پیسو د نشوالي د وجې نه د تعلیم لارې بندې دي د تعلیم دروازې بندې دي نو هغه خلک به هم راشي او د دې وطن په ترقۍ کې د دې وطن په پرمختګ کې به خپل مثبت کردار ادا کړي.